دا ډیر مشکل کار دی. اٹ از ان اپ ہل ٹاسک. د دې مطلب دی چې دا ډیر مشکل کار دی. څنګه چې موږ په پښتو کې وایو چې یاره دا ډیر ګران کار دی یا دا ډیر مشکل کار دی، نو په انګلش لینگویج کې ویل کیږي اٹ از ان اپ ہل ٹاسک. اٹ از ان اپ ہل ٹاسک مطلب یې دا دی چې دا ډیر مشکل کار دی، ډیر سخت کار دی. مونږ پنځرونه او خویان دیو. وی آر فائیو سبلنگس. وی آر فائیو سبلنگس مطلب یې دا دی چې مونږه پنځه رونه او خویان دیو. مطلب که چېرته تاسو لس استئ نو بیا تاسو ویلی شئ وی آر ټین سبلنگس. مطلب یې دا دی چې مونږ لس رونه او خویان دیو. سبلنگ سبلنگز ویل کیږي رونه او خویان دو ته، لکه څنګه چې مونږ په پښتو کې وایو مونږه لس رونه او خویان دیو یا پنځه رونه او خویان دیو. نو دغه شان په انګلش لینگویج کې ویل کیږي وی آر فائیو سبلنگز مطلب مونږ پنځه رونه او خویان دیو. د یو لاس نه پلک نوزي. اٹ ټیکس ټو ټو میک کوارل. اٹ ټیکس ټو ټو میک کوارل مطلب ادارے چې د یو لاس نه پلک نوزي، ته بیخي د عزت قابل نه یې. یو ډونټ ډیزرو ټو بی ریسپیکټیډ. یو ډونټ ډیزرو ټو بی ریسپیکټیډ مطلب ادارے چې ته د عزت قابل نه یې. یو ډونټ ډیزرو ټو بی ریسپیکټیډ په دې کې چې دا ډیزرو دی، درې مطلب دی قابل یا حقدار. او د ټول سنټینس مطلب دی چې ته د عزت قابل نه یې. په موبایل کې مې چارج ختمیږي. د بیټری از ډاینګ. د بیټری از ډاینګ مطلب یې دارے چې په بیټری کې چارج ختمیږي، بیټری ڈاؤن کیدو والا ده. د بیټری از ډاینګ. ته ولې دومره ناوخته رالی؟ وائی ہیو یو کم لیٹ. وائی ہیو یو کم لیٹ مطلب ادارے چې ته ولې دومره ناوخته رالی. دغه روډ کم خواته لې. ویئر ڈز دس روڈ لیڈ. ویئر ڈز دس روڈ لیڈ د دې معنی ده، د دې ترجمه را چې دغه روډ کم خواته لې دی، مطلب دا کم ځای لار ده. زیاتره ملګرو په کمنټ سیکشن کې دا پوښتنه کړې وه چې یو کس ته به څنګه داسې وایې چې دا روډ کم خواته لې دی، مطلب دا روډ د کم ځای لار ده. نو تاسو ورته ویلی شئ Where does this road lead؟ دا روډ کم خواته لې دی. که چېرته یو کس نه تاسو دا پوښتنه کول غواړئ چې دغه لار کم خواته لې ده، نو بیا ورته ویلی شئ Where does this way lead؟ Where does this way lead؟ مطلب یې دی چې دغه لار کم خواته لې ده، دا د کم ځای لار ده. په دې سنټینس کې چې تاسو ته ڈبلیو اے وائی په نظر راځي، وے د دې مطلب دی لار، او د روډ مطلب دی سړک، څنګه چې تاسو ته پته ده. بیا یو کس دا پوښتنه هم کړې وه چې دا جمله صحیح ده که غلطه. ویئر از دس روډ ګوینګ چې دا صحیح ده او که غلطه. نو دا جمله مکمل غلطه ده. ویئر از د سٹور. سٹور چرته دی. ویئر از د سٹور مطلب یې دارے چې سٹور چرته دی. که چرته تاسو د یو کس نه دا پوښتنه کول غواړئ د یو څه باره کې چې فار اگزامپل سٹور چرته دی، نو تاسو ورته ویلی شي ویئر از د سٹور. اوس دا سٹور چې کوم دی دا یو اگزامپل دی، د دې په ځای باندې تاسو خپل الفاظ بالکل استعمالولی شئ، مطلب هغه څه ویلی شئ د څه چې تاسو ضرورت وي او چرته تلل غواړئ. بیا چې کله یو کس تاسو ته ووایي چې فار اگزامپل سٹور په دغه ځای کې دی، په دغه علاقه کې دی، نو تاسو دا پوښتنه کول غواړئ چې د سٹور ته به زه څنګه ځم، مطلب په کومه لار به ځم. نو تاسو ورته ویلی شئ هاو کین آئی گیٹ دیئر مطلب هلته زه څنګه تلی شم، کومه لار ونیسم، په کومه لار باندې لاړ شم. هاو کین آئی گیٹ دیئر زه هلته څنګه تلی شم، په کومه لار لاړ شم. نو هغه تاسو ویلی شي ټیک دس وے دغه لار ونیسه، مطلب په دغه لار باندې روان شه، په دغه لار باندې لاړ شه. ټیک دس وے اینڈ گو سٹریٹ دغه لار ونیسه، په دې باندې روان شه او سیده لاړ شه. گو سٹریٹ د گو سٹریٹ مطلب دی سیده لاړ شه یا سیده روان شه. اوس هم دلته په همدغه زمانه زمونږ نننی درس نننی ویډیو اختتام ته رسی. اوس امید کوم چې نن به هم موږ ستاسو ټیم نوی ځای کړی او تاسو به خامخا څه نوي الفاظ جملې زده کړې وي کوم چې ستاسو انګلیش یو ډیر های لیول ته بوتللی شي.
نو که چیرته تاسو غواړی او تاسو دا خواهش وي چې د 4000 اسینشل انګلیش ورډ کم کورس موږ شروع کړی دا مکمل کړی او ډیر ګرامر دولس والټین سونه زده کړی د سره سره ډیر بنیادی الفاظ او جملې زده کړی کوم چې تاسو په انګلیش کې بے انتہائی ضروری دي هغه جملې او الفاظ هر هغه څه کوم چې تاسو انګلیش یو های لیول ته بوتللی شي نو بیا زموږ چینل همدا اوس په همدا ټیم باندې سبسکرایب کړئ ځکه چې کله هم موږ یو نوی ویډیو اپلوډ کړو نو د ټولو نه مخکې نوټیفیکیشن به تاسو ته ستاسو په سکرین ملاویږي او تاسو به کولی شئ چې د دغه ویډیو نه د دغه کورس نه مکمل فائده واخلئ او خپل انګلیش ډیر زیات بهتر کړئ او په ډیر کم وخت کې انګلیش زده کړئ